دا په ټپو ټپو کې چا ور یاد کړم سچل پیو شو د واده په کور کې واه جی واه ډېر ښه دي ډېر بیا ووایه دا په ټپو ټپو کې چا ور یاد کړم سچل پیو شو د واده په کور کې او بدنصیبي او ناپوهي داسې وي ځان مې پردی ګڼه د تره په کور کې واه یا بدنصیبي او ناپوهي داسې وي ځان مې پردی ګڼه د تره په کور کې او زما په کور کې ځای ونه رسېده ګنې نو مشر ومه زه په کور کې واه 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 زما په کور کې ځای ونه رسېده ګنې نو مشر ومه زه په کور کې او بیا جوړې خان چېرته په چا مین دی چې نه بهر ښکاري او نه په کور کې ډېر ښه دي ډېر ښه د چنار ټي وي ټولو فالوورز مینوالو ته دا شعرونه ډالۍ چې داسې مې خاورې په سر ماړه وه ما نه جانانه نظر ماړه وه داسې مې خاورې په سر ماړه وه ما نه جانانه نظر ماړه وه زه صرف تا باندې مین نه یم د ژوند کتاب یم ما زر ماړه وه واه ما زر ماړه وه ډېر ښه زه صرف تا باندې مین نه یم د ژوند کتاب یم ما زر ماړه وه زه او ستا سترګو ته کتل ګرانه ده موږ مسلمانه په شر ماړه وه زه او ستا سترګو ته کتل ګرانه ده موږ مسلمانه په شر ماړه وه زما د ملا نه لاسک وتی نه دی بیا مې د زلفو په غر ماړه وه ډېر ښه دي زما د ملا نه لاسک وتی نه دی بیا مې د زلفو په غر ماړه وه چې اخوا دې خوا ګورې خان ته ګوره شراب د جام نه بهر ماړه وه زیره نه ولې نه دا څه په تماشه ولاړ دی زیره نه ولې نه دا څه په تماشه ولاړ دی زما قاتل زما د قتل په موقع ولاړ دی او خپلې همزولې زما په نوم اوس هم تنګوي فلانی په شا وګوره وګوره هغه ولاړ دی او بیا ورته ټول کائنات سا نیولي رب نه وهي بیا ورته ټول کائنات سا نیولي رب نه وهي بیا جوړمین چېرته د خپل جانان سره ولاړ دی او پښتون د سرې جنډې د سوري لاندې نه ودرېده نن د حالاتو په نور سوځي په غرمه ولاړ دی او شونډې او سترګې د دعوت خلک دی پیژنم یې شونډې او سترګې د دعوت خلک دی پیژنم یې خو نفرت څوک دی ستا د زړه په دروازه ولاړ دی د یو بنده ځای وي د زړه په کور کې زه تې بهر ناست یم او ته په کور کې او دا په ټپو ټپو کې چا ور یاد کړم څه چل پیو شو د واده په کور کې جی واه ډېر ښه دي ډېر بیا ووایه دا په ټپو ټپو کې چا ور یاد کړم څه چل پیو شو د واده په کور کې او بدنصیبي او ناپوهي داسې وي ځان مې پردی ګڼه د تره په کور کې بدنصیبي او ناپوهي داسې وي ځان مې پردی ګڼه د تره په کور کې او زما په کور کې ځای ونه رسېده ګنې نو مشر ومه زه په کور کې زما په کور کې ځای ونه رسېده ګنې نو مشر ومه زه په کور کې او بیا جوړې خان چېرته په چا مین دی چې نه بهر ښکاري او نه په کور کې ډېر ښه